بسم الله الرحمن الرحيم. بارڈر منگا پرن نوٹس ہوئے لکھا تنے بھی بیکی ریکارڈ اشتا دے ریکارڈ بے واہر لے تا تک کو تشلاڈ بے تکرار کی دنسا صحیح نا رازو دے خواتا مادون لکھلو کڑلتا دیتا غواړی یو ډیزاین ورکړي سلیکټ یې کړه دیسې کې ګورو دیسې نه دیسې په ټول سټایل نه دي چې کوم سټایل نه خوښ دی دا دې خوښ دی دا دې خوښ دی ته وګوره دا دې خوښ دی دا دې خوښ دی دا دې خوښ دی کوم ستا خوښ دی اما قوته واخله ما دا او تفرض مثال واخله خو چې کوم ځای تاسو سلیکټ کړی هغه ته دا سټایل راځي بل یو ته نه راځي خوش خبر باندې دا نه پدې بل تغوار سٹائل تے لرے کی کلیر سٹائل فرمٹی صحیح شو ختمی کی بیتا تغوار تخبر کم سٹائل جوڑ کی مثلا دل دتائے اس داری کلوا غسلو داری بول کرو اٹالک دیکھو صحیح شو اور دس رائن مطابق تغوار سیف کی رازت دیتا سیف سلیکشن اس نیو سٹائل کوئک سٹائل چاپنو بانے بائی اون سٹائل اس پر دیتنو سیف کموڈیفائی کے تغیرات پہ کی روڑی ام کولیش او تیم او تغیرات روڑی چیش تغیرات روڑی لکل زما بول دی تالی دی انڈرلائن ام غوڑا ما او رنگی دسے غوڑا ما بس نوچھے نوڑا اوکی کلک دوسو دبل سٹین مثلا سوک دا لکل دا ختم کی سر مطانی کلکل اگا سٹائل اتر روڑا غوڑا سلیکٹی کدسے دل تراشا مائی اون سٹائل پنم بانے سٹائل اپلوڈ دے کلک کر راجی کنا دی خوا کلیئر بل اپلائی سٹائل دے نو سٹائل نہ دی اپلائی مثلا کم سٹائل خوا دے دا ال تو صحیح شو کم سٹائل خوا دے دا نہ خوا دے کدی کی تغیرات روڑی موڈیفائی تلاڑ شا مثلا بولڈ میں کو او لکھل میں سکو دونوں میں کو اوکے کلک کر وا بیاری اپلائی کلک کر ہا سٹائل سی کی بدلانی اپلائی کی گور آٹو کمپلیٹ سٹائل نیم چکل اسد دے سٹائل نوم لکم کنا مثلا مائی اون سٹائل التا گوری خود آٹو کمپلیٹ خود رازی او کدی نکلک لکلک لکی بیا نرا دی دلتا صحیح شو دا چی ہوتا تیار جو چیو سٹائل نوم لکل راو سلے شیخ خود سٹائل دو رشی بل ما دا ڈیزائن خواہ کو اوز دی که دا رنگی بدل اول غوڑ گور رنگ ڈیزائن رنگو نو بدل گی التا گوری که مکمل اومی سٹائل سیت بدلے دس سٹائل غواڑے دس غواڑے دس غواڑے دس غواڑے بیزی نہ کولے کنا لکلے بدلے صرف لکل رنگ نہ او بولا تا ہر ڈیزائن کو وقت وقت لگے او کتور تو اچنا سپیس ہی کم او مزیا تا مدو نہ سپیس غواڑے تو نہ غواڑے تو نہ غواڑے سن نہ غواڑے کسٹم پیراگراف سپیسنگ تخپل متوقع کولے شی سپیس سن سپیس تے وقت ہوتا ور ار سن چھ ستا خوخی اغه سپیس ورکولای شي په دې کې صحیح شو دې کې مثلا شان هم موږ تاسو ویل چې لیکل لیفت نه غواړي سمره غواړي پوزیشن د پرګراف رائټ نه سمره غواړي صحیح شو لیکل چپ طرف ته اوسې خي طرف ته اوسې سپیشل ډیزاین نه شته کې فرست لاین هنګینګ دا شان غلط ویل مخې خوښ امر خبر دی نو فرق نه دی خاص تم مثلا دا ډیزاین واه صدا غواړي دایمي سټایل شي سیټ اس ډیفالت چې په دې کې لیکو دا سټایل چی شو دایمي سټایل شو اوسې لیکل کوم خبر پوښوي دلته نه هغه ډاکومنټ صحیح شو بای ډیفالت هغه سټایل زموږ هغه بل ډاکومنټ شو دبل ډاکومنټ صحیح شو دا هغه سټایل کې نه دی مثلا ګوره سب از ډیفالت معنا چی شي شو دا لیکل ما وکړو دا می دا ډیزاین او دا واه سه دا ډیزاین دی ډیزاین کې تاسو تغیرات راوستل فونډ دغه خوخ کو ګوره دسې اغوار دام دشه دایمی دی که سب شی سیت از دیفالت کلک کر نوز چیز کل سب بلا سفم واخل ما تاری کل میو کرو آغا سٹایل تو ارکو مگور دانیوی سٹایل دبرا جی اب خوانه سٹایل ختم شکره دادی دی کارو فائن ترازو تو نلی کرنی کرو دیکی دن چی ورک دی رازو تی ورار مانو چی ورک دی فائن چی ورک دی درنا و تولی کرو تی آم دن ورک دی چرته چې آنې ټول څه کوي ته انتخاب وي په همدې شکل زه ته چې نه مانا مثلا لوک ورکړي لوک
look doon look the goal ta khibud an images push pa khabar ani gor bis salakay dad gor ni khata bar ni jan tlesh these nam coalition tlesh gor dam survival day advance fine dad in mahin ni advance fine sakar kisal tarah hum likh chhi what is computer in what form we use computer shi us par samari control a select control c copy control v dan paste karun gaya us us dil tak ki zara hum advance fine to tem mane chhi aur dichi chhi aur dil na mana what work de kor find next click or tool pe rakhe da chhi hoy ta vate da us gur land rawan de jin ta kole chhi to chhi so kar jin hote ha wahi da land rawan de to so bolta sahi pa dil ta yo bal option hum search kare kapadi banta click ko highlight all tools select kai de kada to clear highlighting me yo yudan to pe rakhe find end gura kachiri main document wa sa tool document ki data select pe rakhi chhe kamse kare aapko to china kam jay ma select kare dikhe ta paida ka naso to gar no to mata ta paida ka magam current selection paida de da aapko to china main document ki mata paida ka mur ta dazu amakh ki chuma ta sa kum she vila kadal ta de zabur sa kum tan chi find paida ka mata da da de gur bar rawan de kana gur zodin soka up chakle ki gor sakai barzi up down chakle ki ho jayega sab padal ta nikle guko find alarm mata da paida ka down large khabar kuch up chakle ki barzi all thol kis lagi amla de bar sahi shu بل میچ کے سکار کے گورتا سچ گور فائنڈ نیکسٹ کلک ہم امدا پیدا کی دا امدا پیدا کی او دا چ مالک کلک گور اول حرف چھی وی وڑو کہہ رہے دا اول حرف کٹ دا وڑو کہہ رہے نو کپدی کلک کم صرف اغا وٹ پیدا کی چ اول حرف چھی وڑو کہہ میچ کس کس میچ کی جیو شیو سر او گور انور نہ ہی ماتا اول فرق کیا ہو سر اب کدی نہ کلک لری کہ بیا گور find hold out only ze yo dadu se chal nu ko what me dasi uli ko nor mo ne li ko uske paida ki to padi click kam dadi matlab dar che mukammal logat da kase kuch paida ko kane me paida ko nagor wa inish tala selwa eh aur kadin click lare ke khawish ta dadi use will card tem a logat ma ta paida kashi shift sawalia w pada bhi shuru shuru da bhi shuru shuru sentence ya zor dam chi اگر لغت شیفٹ ڈبلیو نو سو صحیح شو ڈبلیو بنا شو دے پر صورت ساؤنڈ لائک سکار کی تل ترا ہم نو لکھے ٹو ٹو او ٹو او بن مت سدری کو ٹو سو تم دی لغت نے کہ سچ چلو کرتے ما تے سچ چلو کر ایڈوانس فائن تلاڑ او تم دل ٹو چھ ما طریقہ لے ٹو دس سے لغت سٹبل چ آواز تے سر یو شی دی کی اور وہ دا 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 یو دم دس یو شی بل فرق کیو کزو تو سٹو تو لکھم ہے ٹو بل سے ٹو شتا چھ آواز دا دا اب دا دری وڑے یو شی دس آواز چھ یو شی یو شی فائن آل ورڈ فارم دل ترا مو لکھو گو وینٹ گون او گوئنگ را پ متمل مات پیدا ک چھ پیدا ک تم دا گو مالی کرے دے گو تل ستوی تلل تو کی دو دو اول حالت پیدا کا فائن آل ورڈ فارم دو ٹول فارم نے پیدا کا دائی اول حالت دے او دے گو دائی اول حالت دے دائی دویم دے اچھی اکلو سا دس دے گو وینٹ گوئن سیشو او گوان دس دے گو دسے دسے او دسے اس سے لانا مت مت پیدا کر اگو نو دے ددو اول حالت پیدا کر دویم دریم سلو اول او دسے کی فائن آل ورڈ فارم نیو ڈاکومنٹ ہوتا کل پلے زورول کی دسے گو وینٹ going out
Donc. Te mata de dé tout le halat no paida. De ingisi. Palé, second, ou self, ou seida. First forum, ing forum, ou third forum. Seis one kurd? Eh. Palé, ing forum, ou. خودت داسر دا پیدا کی دا ګوګو پیدا کی داس خو بشر مولا دی دا ګورخه د مشکل لري هغه دی د چې به کې مشکل لري د انګلیسي کمپیوټر ژبه کې دا ته مخ کې مونږ تاسو ته خو وکم دا ورته دی دې چې د دې ته کوم لغت دا ګورو اله کړنه کې اډوانس پاین کوم ګورو بولم منم گفتم پریما چی کو دایده کامدم ایدیتینگ فاین گفتم ایڈوانس فاین بکم گفتم پریما امی گور چی کو پریما پیدا کو فاین آل ورد فارم این امی لوگاتی که من اشتا کردم فارمای دیگی شید سل باز نیستا بکی خودش نمیست سیکن فارم ایش نمی ترد فارم اینمی آنگی فارم سیش وان دا بسا سیلک زر زمان دا کمپیوتر که جبا که مشکل لکلی خاطر من تلا چی جبا یا انگیسی یا یوکی یونیس فرق که بیاغی که مشکلات پیدا کی پدی خوب پوش وی دا چې ګوره دا دی خو دا چې کلمې نه کمپیوټر کې فارسی پښتو عربي شي انسټال کو دا اضافه کې ورسره دا نه یې اصل دا فارسی انګلیسي دی چې په پاره مثلا کغواړې ته تاسو ته چې کلی کلی الف لام ګوره لیکي الف حمزه مینه کچې د څه لغاتونو د لیکلي او غواړې مقایسه کې میچ کې دا هغه به دي چې موږ هغه کولای شو صحیح شو خو دا موږ د پاره په دات خو یو نه موږ دا استعمالو دلته راغلم بیا موږ لیکلو کړو راغلم اډوانس فاینډ فاینډ کې ګوردا خو مویلې راځو فارمټ نه فارمټ کې څه کار کوي کنټرول وی کنټرول دا جمله مې ولیکله دا کمپیوټر مو هغه بولډ مې کو دا نو هغه بولډ مې کو او دا زموږ هغه شی مې کو بولډ مې کو اوس زه تم چې ماته پیدا کا چی شي پیدا کو ته ماته پیدا کړ کمپیوټر کمې کمپیوټر ته پیدا کوم ته اوس ماته ټول پیدا کوي ګورکا ته ټول نو دا هغه کمپیوټر چې دا فون چی شي وسی دا فون بولډ وسی او کې کله خو یو دا ده یو دا ده په دې شکل باندې کچې تا او تم سنټا به استعمال کړي یې به بدل کړي سټایل له تور کړي هایلایټ رنگ له تور کړي هر څه ور کړي دي نه او کته ټول چې نو فارمټینګ به ټول پیدا کوي ګور سپیشل کې چی کوي زه ته ما ته پاراګراف مارک ما ته د شلو کوته مشه کوم ځکه ما پاراګراف کته کړي خپل اخ پیدا کوم ته دا دی دا د ټول پرګراف مرګ دی دا دا چی پرګراف مرګ په دې شکل زه دم ما کوم ځګه ټاپ استعمال کړم ته هغه وخیر ټاپ ما تر څنګه استعمال کړی کنه نه نشته ټاپ صحیح شو که زه لاندې ټاپ استعمال کوم ګوره ټاپ دا بٹن ته وې ټاپ اوس ته ما معلوم کوم ځکه ما ټاپ استعمال کړی دلته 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 چی لیکلی ټاپ استعمال کړی په دې شکل مختلف شیان دي پکې اني کرکټر ار یو حرف ما ته پیدا کړ اے دا چی ار یو حرف په دې شکل باندې نو پاتشوا ګوټو کې لګځره خبري زیات دي صحیح شو ریپلیس او ګوټو به لخر سبا کوي